edim kabla mutoso fasharikat waku udashita shikastyurku urunu la sama vrez de lockdown silsila sukuma de agajaride dve vrez se kala business activities ban shi no garibo even middle tabka safar shi kho tirshi wala sovrez una lockdown de no tirshi wala sovrez una imukhala de rashan farahme kuma silsila de aga de parwardigar ala mud twar la sumasum wasatar sara bilkul jari usaride o zadir internally intihai satisfaction mehsusam chara parwardigar ala imu wasatar sara de dvo pinzo gribono خواله وشي نو دینه غور ساتسفیکشن بل نشته ده کومه سلسله و دغه سیټي زیاده تر ورونو مکور کړله نو سلسله کې ډیره علاقې په پوتی وی هغه با کو خو اوس مو دې رشن پر همه سلسله کوم ده دوکلو ته ایکستند کړله غریزی علاقې دي او اغه نه لوا وچا وا په وارد و غیره و غیره نه نه پیکیجز موجود دي اوس پوری 1200 پیکیجز تقسیم کړنی 1200 نن ته مو پیکیجز ور کړل او ان شاء الله تعالی چې دا سلسله څومره وګ دیږي ای مخبل ټارګټ 4500 فیملیز دي او دغه ته ان شاء الله تعالی موږ شنه رسو کبه روجي پوری ونه روجي کې ډیر سپیشل پیکیج مو ور کو اټول انسان دوستو خلکو ته ارګنایزیشنز ته او احساس لرون کې خلکو ته دا اپیل کوم مطالبه کوم ته څه تاسو وا ډیر نه دوه دوه کسان سپورټ کوي خپل ایریا کې نه نه نو ان شاء الله تعالی مو تاسو به یونایټ او اور سره اور سره کوم دې دا عالمي و بوز کوم دې ته بمو بکه دا تور باندې شي کستا ور کوي شو هغه نه لوم اصلي مسایل ورونو ډیر دي کوم را کې کسان دي خاص کر دا مزدوري سي چلوړ دي غوي ډیر کافي پریشاني دي خودي ولې سره مخفل اقدامات کوم دي غلا گیا دي سنټر صاحب منی صاحب دي کوم بورډ دي او کوم خلیج کې خلک دي غوي کافي تکلیفاتو کې دي هغه نه مو غوه ان شاء الله څومره چې طرف نه کیږي هغه به بالکل جری مو به وشي نسترګ نه پټو خو تاسو ټول ته دائم زره پولیس زاده بیا قران المجید والفرقان الحمید کې الله تک نتو من رحمت الله دې خدای رحمت نه کلم تاسو مایوسه ما کې ګوي او مو تاسو ټول به حیثیت قوم به ان شاء الله یونایټ وو متحد وو او د دغ شی مقابله به مو په هار کې مات کوو او دې ته به مو شکست تعبیر کوو دا به پروف کوو چې پاکستانیان یو زنده قوم دی د بالخصوص د ضلع کرم خلک چې کوم دی هغه یو زنده قوم دی دین علاوه چې کوم د احمدي شمی ورثه کې کوم کیسونه راغلل هغوی ته زه دعا کوم چې پروردګار یې علامه هغه کیسونه نیګیټیو کړي خو هغو خلکو ته کوم رقم ته څه ضرورت وي د رشن حوالې سره د میډیکل حوالې سره کوم رقم ته څه ضرورت وي زما سره اډمنسټریشن نه رابطه کوای شي هغه خلک په خپله مو سره رابطه کوای شي پیج کا وزیت کیا کہ نمبر شتا دے سو چھ ضرورت بھی ہوتا ز without any discrimination just humanity is first بنیاد باندې کوئی تا تیار مچ کوئی خدمت زو کوم نور ان شاء الله تعالی درشن پر رحمت حکومت دے غاب د کوئی لکو سرا سرا تری منگل متا سنگر بشرا خور کله صدا دو کی باندې تولی مو ډیر زر اغواز کو او تاسو ټول کدر منو ته ورته بیا دا سوال کوم اپیل ته کوم سیمو حق فقط تاسو صرف اور صرف دعا کوئ وما لینا الا البلاغ المبین